لا قبل ما صدها برا يقول برنامج ماري او شيء بس غدا يوها اذا صارت وقتها بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتونکو گرانو ریدونکو پروگرام بازار او روزگار از رحمت ظریف خیل صاحب د خپل مصروفیاتو په وجه باندې نن په دغه پروگرام کې موجود نه دی او یقینا چې په دغه پروگرام په دغه نوم ورته خلای تقسیم پیش کوم چې ډیر زبردست نوم دغه پروگرام لا خوښ کړی دی او زما په خپل انګل باندې په دې باندې خبره ترې کوم او هغه چون کې نشته دی نو تاسو چون کې دا پروگرام اوري او بیا به دې ټیم کې خپه خپه نو خیر دینن پکې مام لګوره دا غشن پروگرام خو بونه کړی شو خو بیا به کوشش کوم چې سناسه وایو بل تاسو کال ځکه نو په دغه پروگرام کې چې کم دینو تاجران هغه خو مونږ ته کال ځکه 65 15 93 نو ډیر ښه کار بو کیو په دې باندې به خبره ترې کو زه به خپل کما ته زیوړاندې کوم لکه روزګار او بازار ګان غتونکو خو مونږه 400 ته ګورو د 400 بازار راوالو ټول بازارونه د دینه خپل مقصد اخلي نو زموږ په 400 کې غفور مارکیټ په سوره دکانونو لري پکې نو مینومې 6000 کې پروت دی خو زمون خلک اسلام آباد ته پیښور ته شاپینګ لذي اې د ناوي جوړه پکې په 3000 په 15000 کما چې تا ته په 35000 په 50000 په 15000 په 50000 ملاویږي دلته کې په مرزو شان بازار کې تاسو ته غپا 3500 3000 باندې ملاویږي نو دا خبرې کو په روزګار په بازار او روزګار کې دا شانتي خوده میک اپ سامان واخلي ور سره چم دینو نور سیزونه چې تاسو بکسونه لکه جخي څه سامان اخلي نو هغه دلته کې ملاویږي دلته مختلف لوی لوی شاپونه دي چې پکې کې درزن نه زیات خلک اغه ملازمت کوي نو خو چرتا سو دلته کې دا سوداګانی اغه ستل شروع کوي نو تاسو ګوره چې بیا د دې زده روزګار سومره خکېږي او خلکو ته پکې جاب ملاويږي او یو سړی چې یو ساتل نه غي دو کول شي درې کول شي نو دې کې چې موږ د قوم کوم ځموري ده اغه خوم تر سره کول دي خو بد قسمتي څه ده من کې انا پرستی ډیره زیاته ده منګه داسې سيزو دي کنه زه دي منیاره والا یا دي بازار مارکیټ کې چرته کینم نه هغه ما ته وی وګوره دا سيز مون په 1500 خرڅو په بل دکان کې دا پتا ده په 1500 ملاويږي اون دا سيز په 1500 یعنی زر روپے پرختي دا سي جوړي چې دلته کې د خول سل دکانونه دي په 1500 د ماشومان په 1500 هغه چې تاسو شو دکان ته لاړ شي نو دلته تاسو ته په 2000 3000 2500 باندې دا خدغه کوي نو پدې پروګرام پدې نوم باندې ډیر زیات باس کیږي چې زه په کومه شوبه باندې باسو کم دی وخت کې زمونږ چپل چې کم دی د 400 دی دا پټوله نړۍ کې مشهور دی چپل خو دا بده مرغه زمونږ د چپلو کاروبار کوون کی سو په گزاره د پیسو شینونه جوړ کړی دی سو په کې د سره د خپل دغه پروډکټس پرچار نه کوي نو نن زمونږ نوم چې کم دی پیښور استعمالی چپل زمونږ د 400 یو پیښور چپل به ورته خودلی چپل زمونږ د 400 یو سواد چپل به ورته خودلی چپل زمونږ د 400 او د بل ځای نوم به ورته خودلی د مثالونه تاسو ته درکوم خو د 400 چان چپل چې کم دی یا د کاریګر چې څنګه چپل جوړی داسې چپل په ټوله دنیا کې دا منل شوی دی په دې باندې ریسرچ شوی دی سروې پی شوی دی داسې چپل نه جوړیږي د 400 مټۍ به تاسو ته واخلم د رزړو مټۍ دعا ورته شوی ده په مټۍ باندې چې هغوی کم تاوان کوي یو بیا تاسو ته په کم ریټ درکوي نو منګه له مال د دیر نه زما ملګري دی چکدرې نه اصرار صاحب او هغوی سره دا حسین شاه صاحب دی داسې نو ډېر دوی هر اختر راځي 40 کیلو 50 کیلو مټۍ یو یو کس چې کم دی نو دا اختر له دا دی رزړو نه روړي ما ته ټیلیفونو کې کم ځای کې زرا شو نلته و دې ماسوتن کې لاړ شي ماسوتن کې زمون پر رزړو بازار کې په قدر چې رشتي کې نو تاسو نه به صدر او بلبل زه ایر شي خو دې د میډیا کردار دی خدي کې د دکاندارانو یا د کارکونکو کردار نه دی لکه زن په روزګار او بازار کې
یا په بازار او روزګار پروګرام کې زه خره کوم، نو دا زه دغه اجتماعي سوچ لرم او دا زمونږ د 400 پروډکټس دی. خو یو سړی موږ سره بنیتی ساتي یا پکې زمونږ مفادات نه وي نو هغه بېله خبره ده، خو اجتماعي سوچ کې نو د 400 د رزړو شان قدر، یعنی ګرمې کپړې بچاهانی کم چې په کډو باندې جوړیږي یا اوس مشینان لګېدلې دي، په هغه مشینانو کې چې کم دی درزن نه زیات خلکه په جاب باندې دي، نو د هغې نه انکار نشته دی. نو دا یو ډېر زبردست مارکیټ دی وخت کې لګي او دومره نه شي په دې تیاره کې خلک راځي او ځان له ګرمې کپړې، ګرم څادرونه، ګرم شالونه د زنانو نارینو دغه کپړې چې کم دی نو هغه دغلته کې ملاویږي او چې لارا شو بیا ورته غټې روجو خورې نو هغه بیا زبردست دغه ده. او پر زړو کې تاسو به وچې چولی وي، هغه سړی ناست 2010 کې ماته یادیږي سیلاب بچو، نو دلته کې خو به خوراک داسې مونږ ته نه ملاوېده، اوږې به شو. نو زه به لاړم بابا دې خدای پاک اوس وبخښي، اوس به پاتې شوي اوس یې بچي وي، نو هغه وچې چولو له به زه لاړم ما به وخوړې او مړ به شم، نو بیا به ریډیو ته رالم. اوولس ورځې ما کور نه لیدلی، نو بس په دې 400 کې وم، اوتمانځو کې روډ بند و، په یو جوړه کې وم. نو هغه چولې چې مو خوړلې نو د هغه چولو چې هغه یو بېله مزه ده. ښه، بیا د 400 په بازار کې اوس خدامونو سیزن لاړو، نو چې دغه تاسو خوړلي دا بازو نو دام د بازار سره تعلق ساتي. بیا اوس مالټه روانه ده، بازو مالټه نو ډېره زبردست مالټه وي چې په باغ کې ورته ناست او د بوټي نه راشوکې او خورې، او خو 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 لکه غټ وروجو کې چې ګوته واخي او غوښو نه داسې ډکې وي، نو دغه شانتې مزه کوي. یا به زه دې وخت کې مې د رزړو چولو ته مړه چې سوکي او بس غاله روړي او پلیټ کنه او ډمبرې پرې واچي او بیا بیا مرچکې چوري او بس بیا ډېرې زبردستې چولې. نو ګڼو کتونکو دا خو خوراکي سیزون ورته خیمه چې دا دلته کې دي. نو ګوره زموږ 400 ته موږ اکثره چې کم دی نو اسلام آباد ته ځو، ملګري ملګري وي، نو ګفټونه راله روړه کنه، یاره چپل راله روړه دغه شانتې. ګوره د عمران خان چپل چې کوم دی که نه، دا کپتان چپل دا 400 کې جوړ شوی، بل چا ته قبضه کړ، دا قید 804 چپل چې کوم دی، دا 400 کې هغه روړ چې کوم دی نو خدای پاک دې صحت ورکی بیمار دی، عارف صاحب، عارف صاحب چې کوم دی خدای پاک دې صحت ورکی بیمار دی، دې وخت کې دا هغه دا متعارف کړو هلته کې چې کوم دی نو په پېښور کې په یو بابا خپل نوم وکړو میډیا ته لاړه. نو دلته کې د میډیا روچخان نشته دی چې ګوره دلته کې چپل جوړیږي چې دغه دکاندارانو هم هم لګې رابطې کولې، موږ ته سپلای مپلای نه غواړو، خو یاره دونه زیاته راګرانی ده، بدامنی ده، لا قانونیت دی، بیا اجره جومات پاس خلک ورته ډېر کم ملاویږي، چرته چې په ټولګي کې کینې داسې خبره به وشي چې خبره به دې په ذهن ګډه وډه درشي، نو تا نه به هغه عرصه هېر کړي. نو دې کې دلبر ریډیو چې څنګه کردار ادا کوي چې نن تاسو 400 دغه پروډکټس چې په دغه بازار کې دي، او په دغه بازار کې چپل دي، په دغه بازار کې قدر دی، په دغه بازار کې مټۍ ده، په دغه بازار کې چې کوم دی غټې روجې دي، په دغه بازار کې چولې دي، په دغه بازار کې امونه دي، په دغه بازار کې مالټه اوس را روانه ده، دا زمونږ د دې ځای پیداوار دی، موږ د بار نه روړو، دا دلته په دې ضلع کې جوړیږي او د دې ضلع چې کوم دی نو خلک پکې روزګار باندې دي او د دې خلکو ته پیدا اخلي. نو ګرانو کتونکو تاسو چې بل بل ځای ته ځئ، دا خو داسې مردانی، داسې نوخار وي، داسې پېښور وي، داسې بل بازار وي، ګوره وي سودا هم د خپل کلي په دوکان کې کې اوس موږ پس سوچ کو یاره بس راشه په دې بازار کې وکا. خو ورسره ورسره دویمه خبره چې ده اعتماد بخالول دي، په یو دوکان کې یو ریټي، په بل دکان کې بل ریټي، په بل دکان کې بل ریټي، خلک هم په دې باندې عادت کړی وي، هغه تپوسونه کوي، هغوی کنفیوز دي، نو ستاسو نه بیا لاړ شي بل بل ځای ته. نو ګور هغه ریټ وایي اکثر تاسو دا زنانه دې بازار ته لاړ شي کنه، نو یو جوړه په 1000 روپۍ ده، په 1000 3000 ورته وایي، هغوی وسه ریټونه ریټونه کوي، په 1500 ورکړه، 1500 تل تم زیاتې واغستې، په 1000 کې هم ته وګټلې،
او چې کور ته لاړ چې ویره بس دکاندار را سره ډېر بیا وکړل ډېر راته را سره کوي په جوړه چې کوم نو له پدې راکړل نو دا چې کوم نو دا دا زنانه دا په غلط پېمې کې دي دا شانت نور د میک اپ سامان دلته ډېر خغه سيزونه شته دي خو دا دکانداران دغه را مخې ته کوي نه چې دلته کې دا د دینو دې لپاره دلبر رډیو خلک اوري تاسو راشه په بازار او روزګار کې د خپل پروډکټس متعارف کې خلکو سره خبرو کې د دې ورته بدیت خوې دوکا مکه پراډ مکه لکه مون خلکو کې دا چل لګنه زما دا اتم کال لز په دلبر رډیو باندې اشتهار نه کوم تاسو اوره کنه اتم کال دې ز دغه دا خلکو به ز دوکا کړي په دې مې خلکو یاله الف خان ویل دي الف خان لاړ چې الف خان لغه ټیم کې 15000 روپۍ ورکړي وي ټول کال چې کم دین بیا غلوټیو په وچه رز شي ناغوی به بیا خپل خپل فارمولې خپل خپل سیستم چې کم دی ناغه روان کی نو تدې د وجه چې کم دی ز غین زما په خپل مزدوري ده خو زندغه شانتي مزدوري مینه را په کار چې خلک ته ناغینه غلطی پیدا اخلي نو زمون نور ملګری اشتهار کوي نو په کار ده چې تاسو کم سيزونه یاد کې تاسو له گاګ درشي چې گاګ سره بیا خبرې کوي د گاګ دغه درتګ تاسو غلطه پیدا مو چته وي دوکا مکوي پراډ مکه وي یو ټیم خو بز زیات یو غټم دوه ټیم بز زیات یو غټم یو هفته مې خطر شي خپل سوچ کې یار چا بچی وی کنه او دې ټیم کې دا چا په کور کې چا ته ماشوم بیمار دی هغه په تاجر دی په بازار کې دکان دی د کور تر هغه د ته ټول وروستړو د تکاوت دی او دې بدغه ځای کې آرام حاصل کی تب د خپل دغه اولاد ډیر خوګ دی داغه فکر به وسري اوس خود دوکو پراټ کړی وی نو بدیر بیا پزان سوچو کی جنن روز کی ماسه پیدا کړی دا نو ګر اوریدونکو په بازار او روزګار کې تاسو کالس کوي الو په کال باندې سوک دی خلو السلام علیکم وعلیکم السلام علی خان ستړی مشه سنگل جناب سوک د کم ده مازلی پېښور بډا دی جی مازلی سیف سبا وای جی بالکل خیر دی جی یار جی بس تاسو غټولی خبره ماشاءالله ډېر د کار دی کنه جی جی دا په سې مانو باندې وری دو مل پیو کو کنه جی زکه چې پکم ځړ کې د انسانیت جذبه موجود دی کنه ناغه ته هر کله به تدې د لخکاری بالکل ورته به کړې د لخکاری چې یار دې د غریبې او د پریشانې سپېړو وهلې وې همدا سده نو لکه که بازار ته سوږي سودا د پارا کړه هاو دا ډیره څه خبرو کې دا ټول موږ لا پکارې چې د بازار ته موږ ځو چې په یو خبرو موږ عمل وکړو هاو یو لکه کوم چې موږ اخلو دا غي موږ لري ته پوسو کو کنه هاو دا مطمئن کو بالکل په ډاکټر کو باندې بسې زم نه اخلي علي خان ته بالکل به نه لیا او ته پوس په دوه درې دکانو کې پکار دی دوه درې دکانو کې به ته پوسو کی هاو دا یو سیستم مخلي چې هغه تاسو په مناسب ریډ باندې ملایويږي بهشکه ګټه درانو کې خو جایزه ګټه درانو خو مازلي دا بل دی وخت مطابق کېږي خلکو بیا په دوه درې دکانونو کې تپوسونه نه کوله خو لکه په بازار کې همداسې خلک شته چې دوکه کوي پراټ کوي نو په بازار کې خوزه کوي دوکه کوي چانتا مطلب دا دی چې غریبانان کم یو مالدار زیات دي کنه بالکل هغه د پد نه چې دا د دې دفتر دی یا دا سړی دی دومره مدني دی د سټېټس دی د کوم دی پرسنالټی دا ناو هغه چې کوم دی لکه دکاندارانو ډېر تجربه دی کنه هاو او بل زما وندي کوڅه دا دی نو دې مونږه تعال رسول د خوشي در کو مراچا هم دا خوشي زما لږی بزیا دې تر رسول یې بالکل نو لکه مونږه پکار چې لکه جان بوج کې مطلب ځان کو یو او خوشی زغلو زکه چې پایدار شي زوخلو ناغه به زمونږ ډیر وخت کار کوي بالکل بالکل جی ډیر زیات من نماز علی سے جی جی په تاسو کې نن سبا ډیر احتیاط پکار دی لوډو نه ډیر خلک دي چې ور کوي بادام په بازار کې گردش کوي او بازار کې د احتیاط پکار دی او ګر ډیر احتیاط پکار دی عام سړی ګورې نه پويږي نه پويږي په بالکل زبردست خبره دی وکړ سړی دی د لوټ چې پیږي پنه نو بلته دی خی بلته دی خی او بل له کدي کو دکاندارانو هم د پرار دی لکه دا خپل مخې ته کوم دی لګي سپاسه دی رج غوبل ډېر جوړ پیدا سړي ته تکلیف نه دی صحیح صحیح ډېر زیات منه ډېر زیات
مننه ګران اوریدونکو، مازلي صاحب ډېرې زبردست خبرې وکړې. ګوره په خبرو خبرو کې چې کوم دین خپل مخه پټ پات نه نیوله، تجاوز نه کوله خلکو ته، مسلې نه دا په بازار کې دا خبرې. نو یقینا زور احمد ظریف خیل صاحب کوم پروګرام دی، زبردست پروګرام دی. زه خو یې مجزه په دې باندې خو زه خپل اوریدونکو ته دایمه چې په خپل ځله کې سودا کې دی، خپل صوبې ته تاسو لږه توجه ورکړئ چې دا څنګه ترقی کوي او غونه کوي. خلاص، السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا په بازار کې شته؟ بالکل بالکل په بازار کې راځي. ډیره مننه، ډیره مننه ګران اوریدونکو چې تاسو کالس کوئ. نو ګوره بازار کې تاسو هم لیدلی وینو، تاسو هم په خیر دی خبرې کوئ، دا ضروری خبره ده. لکه موږ ملاوت یاد کنو دا بس دغه ټول عرصه کې راځي کنه، لکه دا کم زهر چې تیاریږي. موږ بیګا په نیوز راوند اپ پروګرام کې په دې خبره کړې و چې یو د ایسو دنده ده، کوم چې زموږ د بچو پنده ده، بل قبضه ما پیا دی، بل سود خور دی، خو بل نن سبا دا ګوړی اوړی جمعې چې کوم دینو گاڑی روانی یار، چې په 15 منټه کې یو پور جوړیږي او په 3.5 کې پور جوړیږي، نو فرق به نی یعنی راشه دلته کې 400 چوک کې دغه دوکانونه دي کې شکرین خرڅیږي. شکرین خلک په دې جوسو کې چې دی بازار کې وتاسو دا جوس ګوسکې کنه، نو یو د تریپ مطابق په جک کې واچوا، نو ته وایې چې مړه دا ټول عام دی، ټوله کېله ده، او چې ویس کې نو په دې سر باندې دړي، نو دا په بازار کې دا ټول برښتا. خلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر دی جناب، څوک د کوم ځای نه خبر اخلي؟ شاده خبر کوم چې څنګه تارو دی؟ جی شاهزاده سي منن الله هم خبرو کړي، هر څه پروګرام هم راوړ، نو په دې عمل نه کېږي چې تاسو ټول عمر لګې زما په خیر کې ډېر وخت تاسو لګې سپاته لګي مشرق راسي یو دوم په عملو کې دا زمون ګټه را کړه. ها پیغام یې ویلګې چې کار مې مایمنده دړې چینه دې ځان نه راوړ، خپل ځل کې سی خپل خار کې. ها خالي منصور راشه. ها نو هغه چې ما ولګا ما به چې چینه په څو دار کوي په شپږ نیم ساعت. ها په ونیم ساعت او نو بزما څه کارو زړه لارم ما څو ټان کې دې جاي نیم وو کوار کړم دا مې چینه په څو ورته یې ها واپس څل به شنور کوم ځانمه دا خلک د تباہ او برباد کې جی درې کسې دکان کې ولاړې کې او خلک لري اندي بس قر سودا خو چې لري څوک ته پوس نه کوي. صحیح بس هغه غریب یو بدوی په سی ورته دی او دوی په سی ورته دی، نو الله دې اخرت د ډمبر او لړګې کې کم یو. امين امين. دي ته بس د خدایت دعا به مرته نه کې. صحیح ډیر زیاته مننه، ډیر زیاته مننه. خالي منصور راغي او هغه خو چې راشي ریډیو ته نو به زه پرېږدم نو خدا دې چې بس دې دا کې ګیر شوی ما ګینه ما وې زاز بس نور څه کار وکم. زو رحمت ظریف خیل صاحب نشته، د دې پروګرام نوم دی بازار او روزګار. نو بس بازار او روزګار نه ماته جشت نه ټول اوریدونکو دا جشت کارداري چې دا بازار څه تازه رقم دغه دی، نو په دغه موضوع باندې را سره خبرو کا چې بازار کې سکول پکار دی، بازار کې تسوینه روزګار به څنګه ملایويږي. زمون چې کم پروډکټس دي من خلک زګور تنګي بازار هغه شاندې ترقی نه کړل کنه، نو تنګي بازار کې ته سوینه دا سي پاغي رسلې کی خبره تر شریکي کار کړی درته امداد فشل لګا ډېر زیات ثمن نه لو خان چې پړم به خبره خدا له چې زړه بازار او روزګار نچرک د مال کې سټول نه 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 ډېر زیاته خبره بازار دا خدا اوس ته خبرو کړم مطلب لپی شي کنه او شروع شزا اوس به داخلك به خبرو کی چې لګه دی خو د بازار کې داسې ګرځي ته یې بازار سره ده تړون دی ته دا تاسو کې چیرې لکه د روزګار په حساب باندې د بازار نوم چې کم دی د پروګرام بازار او روزګار دی نو زه هم اوس زه دا په بازار به خبرې کو بیا په روزګار خبرې زه تا ته هم لکه اوس ګوره کته په اسلامي پوینټ اپ سره وینو بازار ته چور نو نوځي نو درې م کلمه به وینو تا ته بل څه لکه نه کې ملایي دا ټیک خبره ده ټیک شو دا دا بازار ته ور نه نوته دوه صحیح ده باقي بیا وي چر د مالک زره خړل څه دغه اصلي خبره خدا غوا زه بیا دویم نمبر خبره چې نو بیا ولکه ته که سودا اخلي نو د سود دکانونو کې به تاسو کې بیا چې په کوم دکان کې
تخمی لوی کی پاگی کی بس سودا واخلی دام سنت طریقہ دا لیکن زتا دا بدی صاحب صحیح صحیح دا ډیر زبردست دی ٹھیک شو دا دوی مت طریقہ شو دریم نمبر چې بیا دین ولکا ته په بازار کې د ټولو نه بدترین ځای چې په ځمکه باندې دین د اسلامي روح سره هغه بازار دی نو ته په بازار کې بس صرف د ضرورت وخت تیره باقی به بیا د بازار نه به ته اوزه یو چې لکه په زور به په بازارونو کې نه کینی دا یو د بازار اصولي خبره شو د اسلامي پوانټ آف ویو سره درته خبره کوم دام ویل کیږي چیرې لکه کم د بغیر ضرورت د ټولو مخ کې بازار ته کم خلک ځي نو د اغې د پاره لکه اغې د غدرمه کلمه م نه وي نو چیرې لکه شیطان دغه تل کې انډې چولی د شپې په بازار کې او دغه بیا بچی کیږي نو د خلکو سره دغه کیږي نو لکه کور تم ځان سره رول بالکل د بازار د کور کې اکثر د زنانو سره بیا په جګړه شي دا خبره ایم ټیک تزه هو می منلا هو منلا یو منلا دا د اسلامي پوینت اف ویو سره دی ګوره په د پیغمبر علی السلام په زمانه کې دا ډېر زیاته مهمه خبره لو خان د پیغمبر علی السلام په زمانه کې یو صحابي ک یو لکه د امام صاحب متعلق دا خبر راځي چې هغه په بازار کې دکان چې دینو دا د دې خبره د پاره کړو چې داغه د پیغمبر علی السلام دا حدیث شریف اوریدلو چې یو سړی بازار ته ورشي د یو دکاندار نه سودا واخلي او هغه سودا د هغه کور ته یو سودا هغه خوخ نه شو واپس ولروړي او دا دکاندار چې دی ته په خوشي باندې واخلي د ډیر ډیر لوی اجر او ثواب دی نو هغه یو بیدی او د کده امام صاحب متعلق دا خبره کیږي چې اغه وی په دکان لکه کړو او چې ډیره موده دکانداري وکړه خو چې کله یو ځل ول یو سړی د غرول سودا ول واپس راوړه او ځته یو سودا واغ شنو بس وی دکان را ختم کو روان شو وی خلکو ته وی چې دا ولي وی چیرې د ما د پیغمبر علی السلام په سنتو د عمل کول د پرما د دون عمر دکانداري کړو ګوره اصلی تاجر چې دی کنه دا کاکا زما رانو مخ کې دا خیره وزار تام وسره کوغم کو نو الفخان در ټولو نه لکه صحیح تاجر چې دی کنه دی به د شهداو د صالحینو د صادقینو د انبیو په سب کې باندې پاغ جن کې پاس یو د شعیب علی السلام قوم په سب باندې تبا شو اغه و پناپ ټول کې کمی کو نو یو طرف ته د اغې د لپاره دومره غټ وېد دی چې هر لکه د اغې په قوم تبا شو او بل طرف ته که ته وګورئ نو لکه دومره لوی درجه ده چې دی به د شهداو سره د انبیو سره د صالحینو سره د دې خلکو سره به په اغې جن کې په سب کې ولاړ وي دا د تاجر دوه روخونه شو یوې دغه روخ شو یوې دغه روخ شو اوس که ته خپل تجارت لرا شي نو ته په چټ باندې لومبي دا د پاسه لیکلی وي چې خریده هوا مال یا تبدیل نه هو دا د لومبي خبره پیل کړ نو ته ماته دوه چې لکه د اسلام یا د پیغمبر علی السلام د خولې گفت شریف چي دی هغه ته رد کړ نو دا کاروبار به تاله څنګه ګټه درکې دا روزګار به تاله څنګه ګټه درکې په دې کې به برکت تکم زین راشي دا چې دا ټول نظام ګډوډ دی ګوره د سود د لاس زمون نظام ټول ګډوډ دی زمونګه د ناپ ټول د کمی د لاس ټول نظام ګډوډ دی زمونګه د اسلامي اصول باندې خپل ټریډ تجارت کول چې دینو اغه د لاس زمونګه نظام ټول ګډوډ دی نو دا ټول ګوره کومګه ماته ته زمونګه په دې وطن کې مسلمانۍ چې دا کنه لکه درې قسمه قانون الفخان دل ترایج دی یو د شریعت قانون رایج دی چې کوم ځکه مونږه د پاره په شریعت کې مونږ ته والی وخکاري چې زمونږ ته پکې پیدا کړ نو مونږ به ضرور الله قران راواله منس کې کېد چې مونږ په خبر وکړو اگر چې لکه ډېر خلک په دروغه باندې مخوري خو خلک پوي ځکه چې پاغي کې هغه ته هغه ځکه خبر اخکاري چې کله پورته په شریعت کې خپل کار ټیک نه کوي نو بیا وای نه نه راځه ډی آر سی ته ځو راځه تانه ته ځو راځه عدالت ته نو تظیرات پاکستان نه بلل شي دا دوه قانون نشو دریم قانون چې دی نو دا د دې معاشره د پښتونولۍ قانون دی خلک پوي خزر ازه د پښتو په لار باندې د پښتو په غو باندې قانون کو دلته خو سره یو قانون شته دی نو چې خلک په کم قانون باندې چې دلته د دې معاشره خو بیا د دې ټول نظام د پاره دا ول داخله چې سوري وي د قصاب غوخه چې دا غینه د خلکو ګيله ده په الفخان ټول زینو کې چې کله علالي کیږي نو دا د سحر د بانک سره په دغه ټیم باندې کیږي سمه ده دا اصول دی چې قصاب خانه چې د نو دغلته کې به ډاکټر سه موجود وي ویټرنټری ډاکټر به موجود وي هغه به د سروي چیک اپ کوي پس دا غي نه باغی اپروول ورکي چې دا سروي ټیک ته صحت مند دی د خلکو لپاره د دغه وخه خرصول چې دینو په خلکو د صحت لپاره خبره لہذا تاسو دی به الوت کی ته ماته دوی په کوم قصاب خانه کې ډاکټر صاحب نه زه هم خبرونه په بازار کې خره خرو وخه
د سپو غوخه ټولو کی خبر نو چرغان خدا خو ما خبره دا لوم به خبره کوم یو ډاکټر صاحب ناسي د تنظیمي سر د بازار او بازار روزګار سره خبره مخکی پغوخه باندې کنه پغوخه باندې به باقاعده مهر وخه چې او دا غوخه چې دنو دا اوس اپروش وا لکه دا ډاکټر صاحب چیکړه یا به اسپیټال ته به وروسته یا به په قصابخانه کې به په مهر وو چې را ورغه ډاکټر صاحب له ورغه خلک او ډاکټر صاحب وکړه دا غسی زوشته بالکل نشته دي خو بیا چې لکه هغه په کم ریټ باندې دا خرڅي یو نو هغه ریټ چې دی هغه په بازار کې دا په یو ځای کې به په 650 باندې کیلو وي په یو ځای کې به په 700 باندې وي په یو ځای کې به په 800 باندې وي په یو ځای کې به په 1000 باندې وي دا تاسو نشته چې لکه د دې په 650 ولې خرڅي او د دې په 1000 ولې خرڅي دا تاسو ته دا تاسو نشته دا د بازار او د روزګار نو عوامو له بوج راغی په عوامو باندې د اولو ریټ چې دی یره دی هول سیلر دی د سره بیل ریټي یره دی 95 دی نو د سره بیل ریټي د غړو به د سره بیل ریټي ته ماته دوه وای استاد غړو چې دا کوم بحران راغی دا کوم مسله چې پکې رااله وای ګران شو کوم دکاندار ته په دې روډ باندې کوم دکاندار لیدلې چې هغه غړی را روان کړی دی او هغه د میل نه راوغښل ګران شو خو ټول سره سٹاک پروت وو او وای ګران شو خو ته پوس نشته دی دا روزګار کوره دی بازار کې دی خلکو سونه روزګار او کله پیسې او ګټلې خو دا پغه زون ریټ خو نه خرسي باندې نو زه خو ته هم دا خبره کوم چې دا روزګار د سده وجه خراب دی صرف د دې یو ټکی د وجه د روزګار خراب دي چې مونږ د روزګار په حساب باندې روزګار کوو نو مونږه ډاکه کوو ګور مونږه د دکاندارانو چې دي دا کم چې د سرمایه‌دار دي دوی ډاکی کوي او په جمعات کې به په لومبي سب کې ونډريږي بډې به کندو کندو پورې به بډې والی وي خمزیدار خشتہ سوچے گرے بے بھی او اجی سے بھی بازار کے تو مسلمان تو تنگی بے تندی بے توڑ دا بالکل باور سر تو پا تو یو کارو کا کنا تو پا چوک کیوں درے گا تو یو آواز او کوے اجی سے بھو ٹول بازار بدر تا گورے زکر چھو ٹول اجی صاحب آندی خو کل تو کار لور شے اندازی لور شے دا منگا دا دی وطن یو دیر عجیبہ سسٹم بل شروع شوی دی چرتم چا دا پد خپل لکی مونوی چیر دا مسله زما د لاسه دا کزر ټیک شو ما یا ما پد خپل کار کې لک شانته کمی بشی را وسته دا مسله به حل شي هر سړی چې د لب خان اغه لګی کیږي وی وی دا د بل د لاسه دا دکان دغه چې دی یو په یو باندې ورول دی ګول روزګار ته ګور دا سمره یو پاک او یو بهترین روزګار وو اغه لړکم دی ته ورسه دی ګول وسره مشهور ویم کا چې اغه اوس اغه د چینو ګول دا په ابل ور جوزه ته ورغونو منو یو سړی را گانے تا ورغلو وی والی وی گولا اوسکا ما وته یرز نخرم ما ته وینه نه دا سم دا نو په گولا کیم لکه پام 45 او پام 47 را لکه دا پام 47 گولا دا دا پام 45 په پرون می دا ټول روز دا اتوار روز می ټول گولا په منډه کې تر کړو نو دا نه دا خبره بیا کوي دا ګولې دا په ګولې کې په ګولې کې مون پام 45 او پام 47 راغې پام 45 ولا ګولې چې دنو دا د غنونه چې د وبونه چې پیدا کیږي هغه ګولې او کوم چې دا چینونه جوړیږي دا پام 47 تا نو دلته کې د 400 هغه نومې د ګولې او شرمو دا چینو د ګولې څخه نقصانات یاد اساس هل افغان زته یو خبره کوم هر سیس چې ته په سم طریقه باندې لکه چې کله په یو پاکه طریقه باندې یو کار کیږي نو هغه به پاک وي کوم په غلطه طریقه باندې کیږي د چینو ګوله ته پس راغونډه پس کوم کیمیکلز چې پاره کې تست مالې نو بیا د ګوله غخوان پکې د کم نه پاتې شو لکه ته ماته دوه دغه پول چې کنده په 15 منټ کې جوړیږي او دا کوم چې اصلي پول نه دا په 3 نیمه غنټه کې جوړیږي نو پر منټ او 3 نیمه اول جمی دا غاڼه روانې دي کنه هم د قدې چې اول جمی دا غاڼه روانې دي او اول جمی چې دی نو سوګدا تاسو نه کوي چې سبا دا کم ځای ناراضي دا سی صاحب کتاب دی خپل خبر اوره ک انتظامیه چرته ستا په چغو یاد خلکو په چغو باندې را پاسي او ورشي اگر وځي مسلمان پوډواله په غاڼه کې ګیرکړو تمه ته دوه یا چیر لکه دا دونه مافیا دونه تکړه شو چې هغه د پوډ افسر یو لکه جرمانه کې خود ولکه پارٹی می ورکړي خو کړه خو خبر نه اگر وځي په غستا سو په علاقې کې چرګان والے
پیدا کړو سوم رډر چرګان هغه تلک مړو پراتو اړو څه خبره نشي ایو لکه خبره ختم شوه نو زه ته تل خندا خبره کوم چې دا د روزګار سره تړلې خبرې دي بازار به ستره کال مخلو خو یو په بل دغه باندې نه یو تاسو کوم چې په دې خبرو کې نه باغې به خلک کال کی من خلک چې کم دې کنه د خپل علاقې نه لکه وجوهات څه کې دي چې موږ اسلام آباد ته ځو صدر ته ځو لکه زم چې دا نوخ په نوخار کې سودا کوي د مردان خر کې مردان کې غټ غټ بازارونه دي د چا سدي زمو په غپور مارکیټ کې لکه زمو چپل لګره نو د باندې سپیشاور والا سوات والا بلبل زی والا نوم کوي ګنده برانډ زمنګ دي او دا 400 چپل بمني یا دې زې مټي چې کم دي د بل زې خلک راضي خو مون خپل خلک چې کم دي دغه مټي هغه شانتي استعمال نکو یا نو خو دی وخت کې خو رزر ته لاړ شي کنه اگر چې ما وختین دا خبرو غل پکار چې رزړ والا و چې را یو جوړه جوړم تاسو لم درکول یا هم صادر درک خو دون رش د بار د خلک راغلي دي او دغه قدر اخلي کنه نو لکه مونږ وی چې مونږ په خپل علاقه کې ولې سودا نه کو دي سبا روزګاروم خشي دا نور به مدو کی الابخند کته په ملکی کچ باندې دي خبره ته ته وګوري نو اول خبره دا ده چې خلک تدلته دي زړه تبل یو سیس کوم ستا په علاقې د په خاصه توګه د 400 چې د سمره زین دي په هر محله کې یو کور یا یو حال په کرای باندې نیولې پاره کې ماشینانی خې دی او دا جرسې پکې جوړې تا ته پته ده او دا جرسې چې دین لکه خو ته به ور لورشې نت په د نت کې ورته تصویر واړې و به دا شیماله جوړ کا طالب اومه قصیز جوړې ما په جرسي اغشتې ده ټیک شو په 10000 روپې خبر اورا ما په 10000 روپے اغشتي دا او زمانګ په دغه کې چې کوم لیکته ناغه ما تو چې ګور دا زمونږ جرسي دا تا خو چې دا زنا چوما الهک مسلمان دا خو ما په 10000 روپے اغشتي دا خپل رسید دی وسر لیبل دی وسر ما ته به صبر وکه اومدا ما اومدې دې کې جوړ کړی دا او پتا باندې په 10000 خرڅ کړې په ما زمانه دې په 2000 روپے نه غلته هغه نه په 10000 واغشتا اومدا نو دی سیرپ لیبل ورته لګی خلک نو ګوره لبخانه ک مونږه دا برند دی زمونږه مسله سیرپ لبخان شرپو دادا چې مونږه تخپل سیس چې دی دا ارچا ته اسس پکوی ک خلکو په دې سیزونو باندې دا رازړو خمتاش وا خو ک هغه سیس اوسوی ګوره زته ته خبره کوم بالکل نشته دی دا ابازو ام چې دی نو دا ابازو خلک دا 400 نه ام والیو دا ابازو په روډ باندې کینه ویره ودا دا ابازو ام دی نو دا ابازو امي بالکل نه وی خلک دا پارم نه کبرو بسیو لاس کینوی له ودا می د سین نه دا روښته زتا ته خبر کوم ا د سین کبي ګور دا دوکي ټولي شروع دي خلک دا غنه مالټي د دې زنه واخلي ولته کې د ملکان په سر باندې ورته کینوی ودا د پله مالټي دي ګور دا الابخانه دي خلکو کوم مسئله شته دلته کې چې سومره ک کپړه راځي چونکه هغه خو ته چې د لاسو کم سیز یادې کنه لکه په لاسو چې کم سیز جوړ شي تا به مخکې سپلې جوړولې نو تا به سی ورکړه اصلې به تب کې نه سړی به درنه نه پواغشتو او هغه نه باندې باغه بل ها ټیم تیر کو هغه به بیا ته لاغه سیز تیارو اوس ته ورشه په دکان کې کوته ګرځې یار دارا کو بس واخلي چې کله د یو سیز ډیماند ډیریږي نو دا هغه باغه سی پروډکټ هم ورسره ډیریږي نو هغه باغه سی ماشين ته ځي لکه ماشين څه ته وي ته پته لګي د ماشين تعریف څه دی د ماشین تعریف دا دی چې کوم سیز د انسان کار اسانی هغه ماشین دی چې کوم سیز د انسان کار اسانی اسانتیا انسان لور کې دی ته ماشین ویل کی هغه پکې دی او کوم موبایل دی او کوم ار یو سیز دی دا ماشین دی نو چې کله د انسان کار دی اسانی نو خامخه د انسان په لاسو کې اوس کډه په لاسو باندې کیدا نو دا غي بیل شانتي حساب کتاب دی او چې په ماشین باندې کوم کار کیږي دا غي بیل شانتي حساب کتاب نو خلک الابخان کوم مشره چې دی خلک خو په اغه حساب باندې زی ستا چې کومې کپلې دی کته ډیر خبرندم واخلي خبرندم واخلي نو اغه د یو سیزن کار ستانه کوي نو چې کله اغه ستا د یو سیزن کار نه کوي نو د دې څه مطلب شو د دې مطلب دا شو چې دا اغه سیز نه دی په دې کپلو کې ګوره تا په اغه اشتهاراتو کې به دې کتلی چې موږ سره په 52000 روپې باندې د سړو ساده باده جوړه ده په 52000 روپې اندې اوس کله کې د زنانه وغوینو پاغې باندې خوغه غ نخې نخانه ډېر شي کړی وي زه اسه دا کمرشل خبر راځي کنه لکه زمونږ د دکاندارانو چې کم دی یا دوی دوه قیمتي سيزونه وسره پته دي او قوم خبر نه دي اوس ما زابل اور کراچي نه یو کال شویره دا پلان کې دا جوړه مې پکاره اوس په ټیک ټاک کې کتلې وا
نو کراچی کې د دینه خ جوړې چې کم دنه ملاویږي خو بس هغه دې ځای ټک ټاک کتلو او هغه په کارخانو کې دکانو اوس هغه دغه سیستم روان کړی دی نو بس زنانه چې دغه وګوري وي دغه جوړه به زه اخلم نو هغه جوړې پسې چې کم دنه دلته کې په غپور مارکیټ کې په 1500 کېدله هغه نه خزر او 12000 چې کوم نه ریټه لګولیو نو خو دغه خبره درته کوم چې د خلکو زول باقي کالر د تعالی خلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام دا پورې کوم کو نو فز دیمین خبرې کوم دیمین صبر کلی درته وای څنګه ښه جی اته ورته سي دوه ما ګورته سلام کوم اړې مزیدار پروګرام دی نه نه جی دا مرګره په ډېر په اشتیار اړو لري نه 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 دی به ټیک شي دی په مزه مزه ټیک شي دیوی تاسو سوال څه کوم نشته کنه ها تاسو سوال شته د لږ ټیم پکې پاتې 2025 کې چې د شي مثال خبره 2050 راځي دا نظر کار نه چې کوم مخ کې مثال خبره کوم د عمر ولوي کنه 2050 تک راځي نو موږ ټول په خور کې پاتې یو ها چې تاسو مخ مخ کې وګورئ غزي الله تاسو مخ مخ کې نو په دې دنیا باندې تا د ستاره لره سوچ دی پځې کی ما اوس په دې دنیا باندې تاسو روان دي دا موایا پدې دنیا بالکل روان دي چې سړی په توره مکارونه کول چې کله اجل لاړ نو زما نظر لاړو زما یتر زیو بختیار لرنه هغه ته وشا بزر کچا سمې کوي یو چې پاکستان ته نیو دی نو حساب ور الله پاک په دې دنیا مو باسي بالکل داخل پویږي نو موږ خپل نه پویږو د روپې حرام ګور نه شي روزي په دې ځای رنه دي دا سړی د کچکم سړی حرام کول نه دا اخیری عمر ټول په دې ځای دی بالکل دغه خان چې پوسيبو موږ د خپل معنی په ګیروان کې سوچ وکړ دی چې یو ته بل تنه سوچ دي تلور موږ خپل معلومات وګ دمو تراته وي صحیح صحیح چې موږ ځان کې دا کمی ختم کو نو هڅه به ټیک شي صحیح ډیر زیاته مننه ډیر زیاته مننه دا خالي منصور دی پزلې کیم پزیمین کاله کو دا دا کیم کورونه د مال لس مار پلاټ چې کم دی د پولیس چوکې ده پر راکا ایر پانو لا خان ډی پیو بیا زور بابر صاحب ډی پیو ټول په خاوکل تاسو زینو دی موټر وای باندې غا چیک پوسټ ځان ته پدې تمبو کې نو چې مار گاډي وي نه غلا غوي غلا ته لاړ شي یا هغه دا غوي ډیر بلوسي ختم هم کو خو مجال څه دلته کې سو پوخ کار کین هغه لس مر لیکل کو ته چوړیا ښکارې دي کنه نو تر اوسه په یو ډی پی او پاګه باندې کار کوي 400 سر راځي نو لکه د دغه ز کاوي شم ستایم کنه چې دلته زموږ په پروګرام یې وره دا او ویزه وی تاسو د اعلان کوم او بس اوس داغه راځي هر شو نور چې هغه نه کینو زموږ سره کار دی خلاص السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خاص څنګه موسس څنګه خدي جی بالکل خدي وځي برامل خبر کوم چې څه دی نه یار کلی درته وایي خري مرسو سب خري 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 تاسو مو چې کېږي مهرباني جی خبرې مو سره ګوري خري مرسو څه سي شکر دی جی الله کرم دی تاسو خې تاسو خبرې کولې پروګرام خو دا خبرو کوم کنه جی تاسو دې دا باندې خبرو کوم تاسو جان مبارک یو جی کنه جی جی چې کوم تاجر دې کله سي کار کوي تاسو واخې دې تاسو د قیمت نه بیان او سپینو سره دی کنه جی جی او ټول خبره دا چې یو دکان را اسان کار نه کوي امام ابو حنیفه څه وځي کومې کله کا خاصول نه وي چې راکې به کا خاصول نه چې تکي چې خراب نه ور نشي ان ایو پیره دې کومې یو کس ته کپرو وکړي او شاګرد دی ورته په خپل دکان کې امام څه و چې راغې شاګرد چې کپتان کې کپې پلان کې ځکه سوري و چې هغه ما پلان کې ځکه چې له ور کړې په پټ نه لګي او پس هغه ما پیسې چې کنه بیا صدقه کړې چې ما څه په پروسه کې آرام را نشي کنه ها ته تاجر وکړي حلال حركه وبركه ملاوت نظر غلام قوم شي کومي دا کسب شي کوم دي کوټو نه کوم دي کسب کړی دي چا کړی چیرې سو چې تر کار کړی چې دوه ور کړی حلال څه دم په عبادت کې خوش خفري حلال زه کیو د ملاوت چې کوم دي څنګه څنګه حلال څه څه کوم په ورمو څه مزه زه اورم ورګه چې کومه الله پاک دې خلیبه سود دوی چې کوم خبرو وکړ کنه مخکې خو د علماو مغړ غټ روزګارونو چې کوم مخکې خان ګور ټولو په کوم وخت کې چې امام صاحب وفات کېدن ویل کاغذ سره خدای خبر چې 16 ک درهم وو خو ته داغه تقوا ته وګوره چې یو ځل وی چا دا خبره په بازار کې مشهور کړه چې چا دا غلا چیلې راوړې دي راغلی دی چا چیلې پټی کړی دی هاه وی چې چا وی چیرې چیلې چا پټی کړی دی یو سړی نه چیلې روکه شوې نو هغه پټولو خلکو په چیلو والا پسې بغرزیدو ورته وی چې د چیلې عمر سمره دی لکه عمر سمره نو چا به ته چیرې لس کال دی دو لس کال چیر سمره لکه دا ټیم سره د خلکو په نالج کې کوم خبرونه وی هغه
سر شریک کړه نو هغه عمر عمر هغه په بازار کې د چیلې غوخه ناغشته د دې وجه چې سینه چرته هغه آرامه چیلې چالاله کړی نی او په بازار کې خرڅ نه کوي هغه اون خرم کړه دا زموږ اسلاب وو چې هغه مونږ ته دا دغه کړی دی کړه دا پیغمبرانو کار کسب ته ضرورت وو خو هغه صرف د دې لپاره کوچ دی امت ته د خپل امتیانو ته لکه یو طریقه خو لکنه چیرې په دې طریقه باندې به تاسو زه دا انسانانو کې چې الله پاک دا پیغمبران پیدا کړی دي کور دې پرشته مړه لګلی شوې نور مخلوق خو انسان یې صرف په دې ټکی باندې را لګلی چې دې روزګار وکي او د دې روزګار ته خلکو ګوري او ما قسی خلکو کې اوس کوم مثال په تور پرشته راغلی وو پرشته دا کو نو خو چې مړه دا خو پرشته ده او چونکی د دې خو ضرورت نشته دي د دې دا خو انسان نه دی کده انسان د تبپته لګیدو نو انسان په انسان په خبره باندې د پویولو د پاره بدمرغی سده الف خان ما خو ته وی چې مونږه اسم نکړل کور زمونږ په دغه کې ته وګوره زمونږ په هر بازار کې خخټ غټ جامع مسجد شته کنه او په هغه کې د بازار په مسجد کې د ټول نه لوی جمع په هغه کې کیږي ته اوم چې ست دفتر په بازار کې د ټول مرده په بازار کې په جمعه کې مونږو ما ته به په خپل لایف کې ګوره خوب کولوبا ک ته اوریدلې کم یو مولانا صاحب د جمعې په مانزه کې په بازار کې چې هغه ناست هغه په ملاوت خبره کړې ده هغه په دوکه دهې باندې خبره کړې ده هغه په خراب د سودا په اغشتو پرسولو باندې خبره کړې کم یو په کړې ده چې ورته وي یره وي زمونږ پیړستړې شو نو زمونږ پیړستړې نو شو دا خو تاسو زمونږ یو مولانا صاحب اوس وفات شو ناغه اکثر مسلې به بیا به سی ګلې ویرالې دلته دمو په فاروق اعظم جماعت کې نه دی دغه ناغه ډېر کولو خبره کوي نور دانی تي استای ها بالکل استای نو دغه غټه جنازه وکنه زه تا ته دا کوم چې هغه پسې تا دا رب سوګما داسې نه زه تا ته دا خبره کوم نو ولې تاسو سره په هغه سره د جمعې مشکلې نور زینو کې دی نه کړ زه تا ته ما پای سو خبره ونه رې دی ما پس سوت خبره ونه رې دی ما ته مولانا سیبی ما په منافقینو ډېر خبره کولې نو په یو میاش کې مې سه 15 جمعتونه بدل کړل نو وی ما ته اوس په توجه بچا جمعه ته لاړم نو چې جمعه ته چا په ځای کې چا منافق دی نو زه به هغه جمعه ته به جوړی کړم ځم بغښت کړم ورنو دا هم صرف د دې خبره لپاره وای ما چې دلته کې سټیک هولډر زه بار بار دا لفظ استعمالو الف خان ست خپل ځموارې ده زما خپل ځموارې ده د مولانا صاحب د منبر خپل ځموارې ده د انتظامی خپل ځموارې ده د بازار یونین شته کنه د هر بازار یونین شته د خپل دکاندار رور د پراغوي سمره ټیک ټاک ولاړی سمره ټیک ټاک غوي د پر پایټ کې د تنظیمي سره د خلکو سره دی دکاندار یونین کوم یو دکاندار یونین دا خبره کړی چې په دې بازار کې به غلط سیز نه خرسيږي په دې بازار کې به ملاوټي سیز نه خرسيږي په دې بازار کې به د خراب لکه د صحت لپاره چې کوم نقصانی سیز وي اب نه خرسيږي په کوم بازار کې کوم یو دکاندارانو دا یونین کړی چې دلته کې به د زنانو بیزتی به نه کیږي اغي سره به خصوصه دغه نه کوي اغي له به ټیک ټاک سودا ور کوي او د خويندو میندو په نظر بوته ګور چا کړی دا او جلای زی ډی زی چا چا په وخینو بیا به احتجاج کوي او کال خپلم خلاص السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم خیر جلا سو کوم زنه اسمانی هغه بم د زمینو اسمانی تاسو ارګلی جی جی وایا پلم بگی سو وایا کنه دا ورنګ د کومسانو ګرانګ موږ په پنځه ورځو کې د صحیح صحیح ډیر مننه خلاص السلام علیکم وعلیکم السلام دعا تر کله سړی مشه یم مننه جی سو کم دینه بډې خوږه خوږه خبرې کوی نو تاسو تل والای مې شکر نه او هر کله درته وای په بازار کې غته مې د بازار خبرې رسنونو قضا چې در نه خلکو سونه خبرې منګلال سی لاول کلمه وې او بل مسلمان د دوکې کوشش ونکو هاو زمنګ د خلکو دا کار چې بازار ته زمو څوک دوکا کما هم لاول په کار سره هغه پاره وو چې دیما باندې تعلق کولاو کې دوری شریف کوي هاو الله ته توجه کوي الله برکت کې هغه برکت اچي هم
پچی دوکا سڑیا ونے کہ دے دکانداراں نوں دسو کہ دغه شی محتاج دی تو دکا دوکے تناس کی صحیح صحیح ڈی رضیہ تمنا نو خالص صاحب ڈی رضیہ تمنا ہلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام رفقان صاحب خیر دو خیر دی جناب تخی جی پینسٹھ پندرہ سے پرتجن میں کاج ډیر زیات را روان دی خالد منصور او پدی باندې خبره کو بدل غيو شیبا لکبیر دکاندارانو سره د دوکیږي سودا ته والی اسه غلی تی وزي پدی باندې جالي نوټونه مډر گردش کیږي اوره لب خان نو ما خو ته توي کنه چیرې ام اغه دود کدود او پانی کا پانی والا قصه ده څنګه لکه په اغې کې خلکو کې دغه مسلې شته نو داسې په مونږ خلکو کې مسلې شته په گاګ کې مسلې شته لکه اغې عموم تجاوز کوي دکاندار غریب چې دین او اغه سره عموم د زیاتې کېږي اکثر لکه اغې په دې باندې ګیلمن وي چې ګوره مونږه د زنانو قدر عزت او اغې مونږ سره د دکو کې لکه دلته په درې واقعي چې کوم راغل مخې ته نو دا قسمه دغه اغې سره عموم کېږي خو الف خان زته یو خبر کوم دا یاد ساته څومره لکه چې د بازار د روزګار خبره ده کنه نو ار کله ک گاک وال خړلې دي او کو دکاندار وال خړلې نو د دوانو کې یو کمباین سیز لالچ دي چې کم سړی لالچ کړي دي لکه لالچ په مطلب د تجاوز دي اچ په هر لیول باندې او په هر حساب باندې بس ک گاک تجاوز کړي دي او لالچ کړي دي هغه وال خړلې دي او کو دکاندار کړي دي دا خبره بالکل پدې کې نشته چې چیر لکه دیړل کې و چې زبس دوکا مې کو او امه و نه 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 بس دوه ځان لکارو کاته په اسلامي لحاظ سره خو په خپل ځ باندې په دنیوي لحاظ سره چې وی لټه نو سن اس مسله به پکې وي او چې ډېر نه په ډېر حساب کتاب باندې راټول کې نو بس بیا ته په یو ځل باندې په دغه طریقو باندې ولګي کور لب خان روزګار د څه لپاره دی روزګار د دې خبرې د لپاره دی چې را زما پکې الله پاک خو ژوندۍ تیر کی نو چې ته په خپېږي چې زمانه په تاڼه په تحصیل یا په سپټال باندې یا په نورو خبرو باندې زمانه پیسې لګي نو ته په پیښه چې یاره دا بس خط طرف ته نه دا کوي کنه کتابانه په خبره باندې ستا په خوشاله باندې لګي دي خو بیا ټیک تا او کنه په دغه حساب باندې نو بس بیا په ته په پولیسه باندې خو دا بیا هم چې روزګارونه مونږه زیاتو کنه په بازارونو کې لکه ډیر خلک ما په دغه وختي خبرو کړ کنه مرشل لکو خلک نه خبرو خبرتیا نشته چې په بازار کې څه څه ملاويږي ډیر خلک وسره په روزګار شي خدا خلک راضي او په خپل خپل زلو کې دغه یعنی یو داسې د نوې جوړه کنه چې په مرزو بازار کې هغه په 4000 په 3000 او په بل ځای کې په 3500 په 40000 اخلي ورا لبخان ما خو ته خبره وکړه کنه چې دلته کې ته د اډورټایزمنت خبره کې چې اډورټایزمنت یې نشته دی اډورټایزمنت یې خشته دی ګوره ویم خو هغه سیز هغه سین یو ګوره ډیسپوزیبل ویل که اوس ته کارټن اچي نو ته کارټن چې واچې ته کارټن جوړ کی نو ته لوزک چا گیفت کتا ته کارټن ته ته کارټن جوړ گیفت کلا نو هغه تا ځان له جوړ کړ په ځای باندې نو دا چا گیفت کړي دا خبره ورستا جرسه پسی نو چې راکول له سم یو خاندل نو مورتی دا ولې دا ما په لاین راغخت دا ته گیفت کو نو مې د کوم ځای نه ویل د رزړو نه پر رزړو کې اوسې الله یې راغلی ته پر رزړو کې خو کې چې کم دی لکه ټول ټال د 3 منټو د بازار نه فاصله کې اوسې کی کنه نو خاندلې مې ګورې دا ما په لاین روغته د خپل رزړو کپړه غات اوس زته ته دا ویم کنه چې دا تاته دا ملو شو نو دا به تاسو په 2 روپې باندې به تاله خو خیر خو لکه مونږ غریبانان چې وو تاله خو خلک پرې کاته کې درکې مو جوړ خدا چې دا به ډیسپوزیبل وي لکه ډیسپوزیبل بدل چې بس یو ځلې واچې او وی وینځي نو بس چې دویم ځلې واچې نو بیا په دریم ځلې چولو تړلن کیږي نو کو اوس اومدا قصیز به محربم په مقې تاپم په مقې نو ته به ته بیا له خوري چې لکه مسلمانه په دې باندې خو لکه دا یو مشهور کپنه دا برند تاپه ده په نو دا څنګه دا هغه لکه چار نمبر هم نی سوار لسم نمبر بینو دی که دامه سلیم صحیح خواه عظمت الله ستام دی رضیات مننه سمول الله ستام دی رضیات مننه او دغه دی دا ملگری وی سجاد خواه
نو 65 پر 93 زمون د ټلیفون دی کړه ډیر خبرو ټیم دی اغه ډیر د خبرو ټیم د ډیر زیات کال راځي تاسو په دې لګه شیبه کې مونږ ته داسې ستلاره کوي نیوز راوند اپ ته